السلام عليكم، زي محمد او تاسو ګوري زما د یوټیوب چینل ډیجیټل احمد. په نن ویډیو کې به تاسو ته زخیما نو داسې بیسټ ایمپلا کو په کوم چې تاسو خپل تصویران هم هایډ کولی شئ، ویډیو په کې هم هایډ کولی شئ، خپل پرسنل ډیټا په کې هایډ کولی شئ. مطلب تاسو یو پکچر دی، تاسو نه غواړئ چې دا په ګیلری کې وي، ځوانه موبایل څوک واخلي یا وګوري یا بل څوک فیملی ممبر وګوري، نو ټول ناول به تاسو لاړ شئ او په ریسٹور تک بلاڈ شیخ پل پائی کے بسائے پہ ایک لاکھ ایک لاکھ ایک لاکھ ایک لاکھ ہم کرے سرچ کو نو بر سر کے بتاؤ سو یہ آواز لی لاکھ کوالٹ ہائٹ گورو صدقے وانے بکلے کو سی نو زمان سے رہو آلریڈی انسٹال دے دا بتاؤ سو انسٹال کے یہ بھی تقریباً 10 ملین ڈاؤن لوڈ زبنا اوپن کم چکر دا تاسو اوپن کړئ نو بابا تاسو نه پرمیشن غواړي هغه په لور کې لیټ سٹارټ بټ کې وایي لیټ سٹارټ باندې به کلیک کړئ او بیا تاسو تل خپل په ټایم به کوي مطلب تیر به تاسو تاسو ټایم کوډ ورکول کنه دا به تاسو چاته چې پته نه لګي چې دا ګړای دا په ټایم واچ کې کنه یا ایک لاکھ یا هایډ ګوګل ایپ ته دا به تاسو د منټونو دا به تاسو په خپل ټیم باندې لګولی شئ. زه 25 منټه او په 2 بجې باندې زه دا اپډیټ کوم، نه 2 بجې په ټیم په موبایل باندې به کلیک کوم، بیا به په 2 ځل باندې په 2 بجې زه دا اپډیټ کوم. نو دا ډن شو، ستاسو نه بدلته انسر غواړي یو ستاسو نیکسټ نیم به ورکړي بس احمد ورله زه ورکړم کنه ایمیل غواړي ایمیل ضرورت نشته که تاسو ورکوئ نو ورکولی شئ فینش باندې به کلیک وکړئ. دې نه پس تاسو اوس په دې کې خپل پکچر هم لاک کولی شئ، مطلب زه په دې کې اوس یو پکچر خپل لاک کوم. په پلس باندې به کلیک کوئ، تاسو ویډیو آډیو فوټوز هر قسم تاسو په دې کې لاک کولی شئ. زه په انپوټ فوټوز باندې کلیک وکړم او دې ځای نه به زه یو پکچر راواخلم، مطلب دا ما راواخلم دا په دې کې لاک ڈیلیٹ فرام گیل ویزا بنا ہمارا کیس میں ڈیلیٹ شی اور دل تبر آشی تاسو کتے شی تمہا لاکھ کو جب وہ واپس آئی انہیں بیک سے مستاس کتے شی مخ دا لاکھ لاکھ کو انہیں دا اس طرح تا اس چاہتا پتہ نہیں لگی جدا گڑا ہی رہا کنا ایپ لاکھ کو تاسو سن سوک موبائل واری اس تاسو وہ سی گوری کو موبائل کی ایپ لاکھ کی تاسو ایپ لاکھ شتی گنا شتی یاد رسا سیکٹر چپ کے ہائٹ کی گئی ویڈیو وغیرہ تھا سٹیک میں جا تو پتہ نہیں لگتا تو بس ایک لاکھ پانے کے لیے کو کئی بار تو واپس گیٹ سٹارٹڈ وہ تھا سو دی میز بان یو کلک کو پیدا با کے چلا کی وہ بس زارا ولا 30 منٹ او 2 بجے دی ہم میں کلک کروں گا تو اوپن دی نے علاوہ دا ایپ لاکن دے تا سودا دی نے بتا پرمیشن پاس نو واڑی تے تبراشی والٹ تا او دا علاوہ کو دلاوم کو راغه نه پس پتا سو لاړ شو دا یو بم الاو کوي چې بیا ته بس دا سیستم دی ورک نه ته الاو دا به الاو کوي دي زين دا ا اف لاک ته بده کی تاسو اوس اف نم لاک کولای شئ دي زين د خو اف لاک دا نه یوز کوم موبایل کې خپل اف لاک شته کنه دین ابدا سو بیک شئی پل داتا سو پینگر پلان فرنڈ سا ہم شئی کا ہو رہے چھو پینگر مانے کلاوی کی مثال کی جاوز دے میں لاتھا جاوز سیٹنگ کا ادھر تا پولی کئی آن لاک ویت تا سو لکھا دیتے ہیں آن لاک ویت پینگر فرنڈ دا علاوہ کوئی تا سو دن تا اس لاتھ شئی تا سو موبائل کی پینگر فرنڈ ٹی پاگی ہم کلاو رہے چھو ماں پینگر دا کلاو کو تا وہ زمان سر ڈیٹ آن دون ایڈز درائی جی ڈیٹ آنا یہاں پدی وانے ایڈز نراز تاسو کتے شئی دا سمرا خولے ایپ تے نو کستا سو ویڈیو خوخش ہوئے خوخشی وی دا خپل ملگورو سر ضرور شیئر کئی اور چینل ورڈ سر سبسکرائب کئی. تینکیو سو مچ.